فلا هادي له. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الساعة آتية أكاد أخفيها، صدق الله العظيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد، بعدد كل من صلى وصام، وبعدد كل من قعد وقام، وبعدد كل حجر وشجر ومدر وبر، وبعدد نجوم السماء وقطرات المطر. صرف یو خبر درته کوم، بیا به دعا کوو انشاءالله. طالبانو تلواره د ځي لیرې لیرې ځایو ته. خبره صرف پر دا اوس پیشنی حالات باندې درته کوم، څه حالات روان دي، څه حالات به راسي، څه حالات روان دي، څه حالات به راسي، او زموږ دپاره څه کول پکار دي، څه حالات روان دي، څه حالات به راسي، او زموږ دپاره څه کول پکار دي. بس صرف پر دې موضوع مجلس درته کوم. الله سبحانه وتعالی دنیا پیدا کړې ده د ختمېدو دپاره. الله جل جلاله دنیا پیدا کړې ده د ختمېدو دپاره. دا دنیا به ختمېږي. قرآن کې چې الله جل جلاله متی ته قاعده درښودلې وه، څونه صیغې استعمال کړې دي د قیامت دپاره، دا ګډې صیغې د ماضي دي. اذا وقعت الواقع، اذا الشمس كورت، اذا السماء انفطرت، چې څونه صیغې دي ګردې د ماضي دي. او تی په معنی کې قاعده ویلې ده چې یو شی واقع کېږي په استقبال کې او صیغه د ماضي ورته استعمال شي، د دې دا معنا چې بس دا شی کار دا کار سوی وبوله، بس دا کار وسو، خالي وخت یې پاته دی. د انبیاو سلسله الله تعالی وچلوله، بیا یې وویل چې دغه نبي چې تی ته درلی دا آخري نبي دی. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول الله وخاتم النبیین، دا آخري نبي دی. د دما بعد بل نبی ناراضي، او کتاب چې راکې ول دا آخري کتاب دی. د دما بعد بل کتاب ناراضي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم با او صحابه او تامه شویل چې انا والقیامه، زو قیامت کها وها مرده سر راغلی لکه دا دوی ګوتی، یعنی چې څو وخت به باد تیز روالوتی، یا به تیز باران شروع سو، یا به تاریکو ګړ جوړ سو. الله حبیب به فوراً پر نپلو سو چې قیامت خو نه سو. یعنی صحابه او نبی په هغو شپو کې ول قیامت خو نه سو. اوس خو بیخي ډېر وخت تېر سوی، اوس خو بیخي ډېر وخت تېر سوی. نو طالبانو سم متوجه سي، نبی کریم صلی الله علیه وسلم د حدیث په مجموعه کې تقریبا دوه اویا کوچني علامات د قیامت ښوولي دي. څو علامات؟ دوه اویا علامات. تقریبا په 1990 کې علما وویل چې د قیامت دوه اویا علامتونه کوچني مکمل پردي، مکمل پردي، دوه اویا علامات مکمل پردي. یو علامه هم نه ده پاتې، صرف غټې علامې پاتې دي د قیامت. په غټو علامو کې اول علامه مهدي ده، د مهدي علیه السلام ظهور. دویمه غټه علامه د دجال ظهور دی. دریم غټه علامه نزول عیسی علیه الصلوۃ والسلام. بیداره یاست؟ تی ته وایم چې مهدي علیه الصلوۃ والسلام رالی، نو دا غټو علامو ز اول علامه ده. نو قیامت ته دی دا معنا چې انتهایي قریب دی، انتهایي قریب دی.
مدي علیہ الصلات والسلام ظهور حد فاصل لی د صغرا او د کبرا علامات ما بین کی حد فاصل لی سمی در طول مدی علیہ الصلات والسلام را تک د صغرا او د کبرا علامات ما بین کی حد فاصل لی حد فاصل دا معنا چې څنګه مهدی ظهور وکي معنا غټ علامات شروع چې څنګه مهدی ظهور وکي غټ علامات شروع شو د قیامت زړګی د برای ماستنه راشي تر دا وسه پورې مې دغه حدیثونه را کتل را جمع کول مې چې د مهدی و راتک ته څو وخت تقریبا پاتې د مهدی و راتک ته تقریبا څو وخت پاتې بعض علما لنن زه 50 کاله مخکې نوي کاله مخکې کتابونه لیکلي هغه نیټه ورکړې د 2021 بعض علماء 2023 بعض علماء 2020 نیټه ورکړې ده چې په دې کې به مهدی علیه السلام ظهور کوي موږ په 23 کې لګیایو راځي په تاک کال باندې خو لیکن د ابو هریره رضی الله تعالی عنه روایت مانن سار پیدا کی او معتمد روایت تی بیخی ډېرو کتابونو نیولې دي پاکې لیکلې دي چې څه وخت امارت اسلامیه ته د افغانستان بادشاهي وسپارل سي چې څه وخت امارت اسلامیه ته د اسلام افغانستان بادشاهي وسپارل سي د دغه وخت دې ونیسي د مهدی تر ظهور پورې دوه اویا میاشتې صرف دوه اویا میاشتې دي دوه اویا میاشتې شپږ کاله جوړېږي نو د دې دا معنا چې په 2023 کې امارت اسلامیه ته حکومت وسپارل سو نو د مهدی د ظهور وخت به تقریبا غالبا 2029 او راځي په تاک کال باندې د مهدی علیه السلام بیا ورته ګوره د ابو هریره رضی الله تعالی عنه روایت چې څه وخت امارت اسلامیه ته د افغانستان حکومت وسپارل سي له هغه وخته زه بیا د مهدی تر ظهورو پورې به تقریبا دوه اویا میاشتې دوه اویا میاشتې باره چې بهتر دوه اویا میاشتې شپږ کاله جوړېږي نو د هغه حدیث له رویه تقریبا غالبا د مهدی و ظهور ته شپږ کاله پاتې دي د امارت اسلامي هم نیم کال تېر شوی دی شپږ میاشتې خو بیا پوره شوي نو اوویشتمه میاشتې اوومه میاشتې شروع ده نو تقریبا غالبا په هغه لحاظ باندې پنځه نیم کاله نور پاتې دي څو کاله نور پاتې دي پنځه نیم کاله نور پاتې خو اوس دلته خو خبرې بیخي ډېرې دي خو ما زه یو څو حدیثه درته وایم د مهدی د انتهایي قرب علامات به څه شي تقریبا غالبا سره پره دي نبی علیه الصلاة والسلام وایي پر مشرق باندې یعنی پر افغانستان باندې کفر سر راو بولی سم متوجه سی کفر به سر راو بولی کفر به یو مخ تر شپېته جنډې لاندې راشي داسې به پر راشي پر دې قوم لکه پر کاسه چې خلک سر رابولي دی به پر راشي د الله د حبیب قربان سم بیا وویل د کندې کنیډا شي کندا حدیث کې ټکی د کندا راغلی د دې مشر به غټ چی پاپ آرمی به د دې ناټو د شي د کندا د کندا د فوج جرنیل به د دوی جرنیلی نبی اسلامي علامت شوري چې دا به په پښو ګوډي دا به په پښو ګوډي او بیخي ډېر بیجونه بې لګولي نو د کنیډا ریچرډ بایزر دا د ناټو مشر و دا چې افغانستان ته راغلی پر بیساکیانو رالی دوی لکړې لګولې د الله حبیب ویلي چې په پښو به ګوډي او د الله حبیب ویلي چې پر دې ځي به دونه زیات بیجونه یي په دنیا کې به د چا دونه بېجونه نه یې لګېدلي هغه خبیث چې رالی پا
په کابل کې کینیم په ټوله دنیا کې تر واسه چا دونه بي جونه نه لیدلي لوږه را شروع سی او تر نامه پورې را رسیدل دونه بي جونه لګولي او دا الله حبيب ویلي چې دا بل کنداز راځي کندامنه کینیډا چار وخت دا فوج رالی نو ته وجنګی دی دا به برته ځي دا لشکر به الله جل جلاله ماتی او دا به وا یو عجیبه خلکو ته حکومت ور وسپارل شي او دا به عجبه خلک وي. نبی علیه الصلاة والسلام د امارت اسلامي علامات بیان کړي څو علامه یې بیان کړي د ابو هریره رضی الله عنه روایت اول روایت یې دا دی چې د امارت به عجبه مشران وي نبی علیه اسلام وی سپین کالی توري لنګوټې وي یو مخ به سپین کالی توري لنګوټې وي نن ته وګورې د امارت مشران اکثر سپین کالی په غاړه کوي او توري لنګۍ تړي د الله حبیب وی ډېر نادره درنه جامه وي یعنی روب به لري باروبه جامه وي او د دې مشران به اکثره سرایان وي سرایان به وي او د دې مشران به اکثره په کنایي باندې یادېږي کنایي دا معنه یعنی تخلص به لري امیر خان متقی وکیل احمد متوکل پلانکی پلانکی گرد بخپل ځان ته تخلصات لري او یی اکثر سرایان او دا د مهدی په لشکر کې هغه عظیم غټ لشکر دا غالي نبی علیه الصلاة والسلام د مهدی اول لواره مرسته د مهدی تایید اول لواره دغه خلک کوي د مهدی تایید اول لواره دغه خلک کوي نبی علیه الصلاة والسلام د هلمندیانو تعریف هم کړی چې له لیرې ورته ګورې د دغه پوج لشکر به دی معلومېږي ته چې اوښتي رابار کړی دي دونه غټه لنګوټه بې تړلي یقیني او د الله حبیب وی ډېر سرایي کالي بې په غاړې او چې پر میډیا راشي خلک به ډېر روب ځینې کوي چې پر میډیا راشي خلک به ډېر روب ځینې کوي قدرتي بې بولي ځینې بهیر چې دا څه رقم خطرناک خلک خبر مې سر خلاص کیسه سره دا رقم ده والله لازم اوس مهدی راځي دا خو هغه مخکینۍ علامې دي پل نږدې علامې چې شته پل نږدې چې دا بالکل نو دلته نو بالکل بس دی اوس اعلان کوي دا پول نشدی علاماتی چشتی پول نشدی بیداره است پول نشدی علاماتی دا الله حبیب دی بیانی چی روس چینا شمالی کوریا دغ ملکونه او دروم بخبری سرتودی بلی ندی سر بخلاسی خلق وای نن چې روس پر دې ملک باندې حمله کړې د چش نومې یوکرین پر دې جنگ لګېږي د الله حبیب وای جنگ د دوی د لګېږي اټمی جنگ لګېږي پر دې نه لګېږي پر شام لګېږي اسی د دوی د وو جنگ پر شام راځي نبی علیه الصلاة والسلام وای کرمانیان به ورته وای چې کومې اوبه ته یې نیولې دي د عربو دریابونه دا دریابونه خالی کی زی ولار شیخ خپل وطنوت دوی ورته نه ځو الله حبیب وای زی ولار دوی ورته نه ځو الله حبیب وای دوی ورته زی ولار دوی ورته نه ځو په شام کې به سر جنجال سی د دغه ځای زبې اټمی جنگ ولګی اټمی جنگ به ولګی نبی علیہ الصلوۃ والسلام وای اټمی جنگ به ولګی خطرناک جنگ داسې جنگ چې دونه مړی به وکړي چې د بابا آدم زه تر دا روزې پورې به دونه مړی نه سوي لکه په دغه روز چې کوم مړی کېږي دوتیایي اکثریت به ځي له ما بینه د دنیا آبادي نن شپږ عربه ده څلور به ځینځي دوه به پاتېږي څلور عربه انسانان به له ما بینه ځي دا جنگ څه وخت لګېږي د دې جنگ په رک مابین کې مهدی راځي
د دې جنگ وایره چې جنگ څنګه ولګي دي بس می دي زور کوي څوک ویا تر جنگ به درې څلور مخ کی روزي مخ کی اعلان کوي څوک ویا د جنگ به څلور پنځه ورځې بعد اعلان کوي څوک وینا دغه روایتونه دغه تایید د دې ډیر ملوي د جنگ فرق ما به کې می دي زور کوي نن دا جنگ د سر راغلی د دې می جنگ تک ډیر وخت پاتو دی پنځه کاله بالا نه دی پات دا جنگ بلګیږي ضرور به ضرور ټول نړۍ ودی ته انتظار او جنگ بلګیږي د روس چاینا او ایران شمالی کوریا دا ملکونه به په یو خوای او روم به په بل خوای دا جنگ بلګیږي او مسلمانان بل امریکای سره دریږي او امریکا به دوکا ورکړي وی تیل مر سر و دری ریمر بدا دار شده سر و کلی کین چه چنگ اغا جنگ وگتی فوراً پر مسلمانان جنگ شروع کیر اترگور دو غط خطرناک جنگ دی اتمی بعد جنگ نویر اسرات و سلام ملحمت الکبرا ورطا ویری غط دو غاش و جنگ اغا دی میدی او در روم پا ما بینکی لگیر پا شام کی نوست گوار سو قریبی علامات در شایم یو علامات دا دوی دو بدا سر پا سر سر دا چوک روس و امریکا دای بسر پسر چې پداش پوکی دی نش دی نبیری استم می دی راز دویم اټمی جنگ بلګیر دریم دریای فرات په عراق کې کوم دریاب دی غټ دریاب دریای فرات دغه دریای فرات به د سونی غر را پورته کی دغه سونی پر غر باندې به جنگ شروع شي نبیری استم پام کو کتان چې نش دی ورنسی چې ګرد غر د سونی در کې چې ورنسی پر دې به ډېر خطرناکه جنگ لګیږي دا د میدی د ظهور انتهایي قریبي علامت دا به څنګه ښکاره کیږي نو اوس غوږ ونیس د دریای پورات ګردي اوبه له ترکیې راځي ترکیې اوس یو ډیم شروع کړی ابلیسیو ورته وایي بیخي ډېر غټ ډیم دی ابلیسیو ورته وایي دی را ولاړېږي د پورات اوبه ګرځي ابلیسیو ته چې ابلیسیو ته اوبه وګرځلې په عراق پورات به وچي پورات دریا بوچ چی وچی پا پورات کی دنه نه چکم ده سونی غر دیگه بشکار است سخت جنگ با پر شروع سی دا ده میدی ده ظهور انتیایی قریبی علامه ده چی ده سونی غر با پا پورات کشکار است او طالبان با جنگ وگتی امریکا با شکست و خوریده بیا دیر قریبی علامه ده طالبان تو با حکومت وسپارل سی ده بیا دیر قریبی علامه ده تر گرد دو قریبی علامه چشت سم غر نبی علیه الصلاة والسلام وی د سعودي د بادشاه به د حیوان نومي فهد کوي فهد په عربي کې پړانګ ته وایي د حیوان نوم وي دا به مړ سي چې مړ سي د ده په خاندان کې به یو سړی راپورته شي د ده په ورونو کې شاه سلمان شي هغه به بېهوده وي هغه به بچي بجای د خپل ځان و زوی ته به حواله کړي محمد بن سلمان شي او زوی به دی وچانه خوش سید چې می دی زور کې ترغه درې میشتې مخ کې یا دوی میشتې مخ کې به شاه سلمان مړ شي شاه سلمان به مړ شي شاه سلمان چې مړ شو دغه به بچی وختي زوی ته ورکړي د شاه سلمان د ورونو او د شاه سلمان د ورونو او د شاه محمد به جنگ سر ولایي په ټول سعودي کې به ون ویني و بهي خصوصا پر جمرۃ العقبہ باندې یعنی پر لوی شیطان په دغ کال باجان ګرد لوټ د عوام برا شوس امیر بنه لري دون سخترین جنگ به وسی ډیری بد ویني به توي سي په دا مابین کې به میدی زور کوي او میدی اسلام به د سعودي بچا کیږي او امیر به جوړیږي څونه سره نږدې دی شاه سلمان به مري شاه محمد به بادشاه جوړیږي پر شاه محمد به جنگ کیږي جنگ بعد به فوراً میدی په دغه جنگ فرق مابین کې ظهور کوي تر دې به بل غټ قیمتي علامه ویشیاس د روژې د میاشتې پر پنځلسم د روژې د میاشتې پر پنځلسم پاسمان کی جخ کیر پاسمان کی جخ کیر
پرد ده پینلسم پشپا بانی چه ده شپا پینلسمی پا ده شپا جغ کیر جغ با پا دریزر وصو جبو بانی خلق پا پوسی چه ده سوائی پشتانه با پا پشتو پا پوسی بلوس با پا بلوچی پا پوسی پنجاپای با پا پنجاپی پا پوسی پارسی با پا پارسی پا پوسی ده سوائی ابا ده غوائی چه تیاره ونی سی میدی داره لی د روژه پر پنځلس دا اعلان کیږي د کشنی اختر په میاشت کې په ذلحجه کې سخت فتنې جوړیږي ټوله دنیا نیسي شور شرابه جنجالونه جګړې فسادونه اسلامي ملکونه به په خپل آپس کې سره جنګ سي په پوه سي که نه د کوم میاشتې ذل نه د شوال په میاشت کې د شوال په میاشت کې د شوال په میاشت صحیح ده نبی علیه الصلات والسلام وایي د ذلقادې په میاشت د جمعې په ورځ چې مې لمونځ وکړئ سار به کور ته به راسئ دروازې به په ځان پسې ټینګې وتړئ اورې که نه کړکیانې به ټینګې وتړئ او بیده به سئ او پر ځان به شړئ و دا ټینګ واچوئ توس او اورې که نه او د نو میاشت راشن به جمع کی بیا پر اته یا نه بجې دا څاښت په خوا کې د اشراق په خوا کې یو ډېر عظیم ټک کیږي ډېر عظیم ټک کیږي علما لیکي چې دا ټک د دوو شیانو امکان سته یو دا امکان سته آسماني سیاره به له مځکې سره ومښتلي دویم دا امکان دی چې دا ایټم دی لیکن په حقیقت کې دا ایټم دی ایټم به استعمالیږي د جمعې پر ورځ او د سهار د لمانځه بعد خاص د اشراق په وخت کې په پوه شوست که نه نبی علیه الصلات والسلام وایي چې څنګه دا جنګ ولګېدی د الله حبیب وایي دا جنګ به وی و په دې کې علماو کلمونه کښ کړي و شپې به وي و میاشتې به وي و کاله به وي لیکن نن سبا علما چې د ایټم و تاوانو ته ګوري وی دا زیاد سی زیاد وش پید زیاد سی زیاد وش پید دالله حبیب وای چه وقت چی میدی زور کی او اتمی جنگ لگیر پا دا غواق کی با هند او سند سخت پا غاره کی سر لوی داری پاکستان و اندوستان شی هند برا ولار چی پر سند با حمله و کی سند با خراب کی سین برا ولار چی پر هند با حمله و کی چین شئی چین بے پر ہند وکی ہند بے پر سند وکی چتر چوک پوری اٹھم استعمال نسی او عظیم جنگ ونسی دا ملکو بارڈرون نا ختمیر چی بارڈر ختم نسی امارت اسلامی رات لئے نسی دا بارڈرون با ختمیر اور ایک انا پاول دوی ممیاش بدلتا پا کوٹے کی دا امارت اسلامی با چی بلکہ تر لاور تر کراچی پوری نبی علیہ الصلوۃ والسلام وائی چې میدی بل هغه ځای حکم وکړي چې نیم پارس ته متوجه سي طالبان به په ایران نه نوځي نیم چینا ته متوجه سي طالبان به په چینا نه نوځي نیم روسیې ته متوجه سي طالبان به په روسیه نه نوځي واورې زه دا وزیر در کوم د روس د چینا د هندوستان د پاکستان د ایران د دغو ګردو علاقو فاتحین دغه امارت اسلامیه ده د دې بچی به په دا ګرده ځای د الله حبیب وایي زه خو نه وایم دا به ګرده دلته راځي دا به بچی کوي په خبر مې سر خلاص انتهایي قریب دی وخت انتهایي قریب دی وخت دا خو مې دا درته وویل چې اوس څه راځي میدی علیه الصلات والسلام چې زور وکړي پرب پر وم کال باندې د جال راځي پر پر وم کال د جال راځي وم کال وم کال د جال راځي د جال له کومې خوا راځي د جال له ایرانه راځي له ایرانه دا خنجران ګرده د جالین دي دا نه دي د شیګان خو یوه خبر زما د واورئ د الله حبیب عجبه خبره کړې ده الله اکبر د قربان سره وایي په دې د جال به ډېر څوک پسي چې د لشکر دی د الله حبیب وایي تخته تخته کشنی کشنی سترګې وي لنډی لنډی پیزی بی او گول کمانی رنگونی بی دا دا مری آباد غول شی
دغه شیگان دغه زرگان با پپسی دالله حبیب وای پپوسی کنه تخته تخته سترگی بی چنیک چنیک پزی بی گول کمانی رنگونه بی دست گول وول رنگونه بی ویشته بی پر بدن کمی دغه با پپسی دا با دا دجال لشکری دجال راوزی لیران دا وصله در توایم دا ایران او دا شام او دا عراق دا درو سره دا کشنی جزیره دا پا ما بینگ پا دا کی بندی دی راوز او دا اولا لاسپهان یهود پا پسی کیر دا دا زای راجی نو کچو والا خواما با دوی دلتم نرای راجی دا جال و دی دلت اسلام دیر دی که اسلام دیر ندی مسلمانان دیر دی دا خبیس پا اغم ملکو که گرزی چیری اسلام دیری چیری مسلمانان دیر میدی علیه السلام و پا دا وقت پداوخ کی به میډیا اسلام په یورپ نه نوتلې په یورپ ویټیکا د یوزای ملک دی دا غنوم دی میډیا علی صلوات و سلام به تر هغه ځای پورې رسیدلې په پوز کنه بیت المقدس په پتسوي او يهود به ټول مردار سوي چې لښ پات چې هغه ګرد و تشتیر یورپ په داش پو کې به بیت المقدس فاتې خبر دی سر خلاص د میډی روخ په عربو په د یورپ په خوا دی د امارت اسلامی روخ په دی خوا دی نو اوس یو خبر از ما د سمه واوري طالبانو په دی پسې به بیا ارمان کوي چې موږ څه بېکاره عقیده جوړه کړې وه نبی علیه الصلات والسلام وایي د میډی مدد به الله سبحانه وتعالی په دوو قوتو وکړي د میډی مدد به الله سبحانه وتعالی په دوو قوتو وکړي یو قوت به امارت اسلامی یو قوت به تبلیغی جماعت نبی علیه الصلاة والسلام وای اکثر لشکر به په نړۍ کې هغه جماعت چې له جنگ سره بالکل ناوله ده بالکل به په جنگ نه پوهېږي لیکن دننه به تقواداره مخلوق دا به د میډی د لشکر غټ اهم حصه دی الله جل جلاله به له خپل غیب له خزانو جنگ ورزده کړي نو زه بیا درته وایم د نن سبا بریلویان داسې راولاړ سوي دي د تبلیغي جماعت په خلاف باندې پروپاګندې کوي په خبر دې سر خلاص والله لازم والله لازم زه په لس حدیثو در ثابتوم چې والله تبلیغي جماعت به د میډی په لشکر کې یو غټ اهم لشکر دی الله حبیب وایي دیندار دیان بی لیکن صرف دونه قدر دی جنگ به نه ایږده له جنگ سره به بالکل ناشنایي الله حبیب وایي دا خلک به د میډی په لشکر کې غټ عظیم حیثه یي بیا به هغه وخت موږ شرمنده یي چې تبلیغیان او امارت اسلامی سر په غاړه په غاړه یي او دواړه د میډی په لشکر کې روان یي بیا به موږ وایو وایي دا موږ څه ویل بیا نو څه پیدا کوي نن لا درته د خپلو عقایدو خیال وساتئ کتابونه ګوري اشراط الساعه ګوري قسم قسم فتنې به راپورته شي د بریلویت په شکل قسم قسم کیسې به راپورته شي د خلو عقاید به چرکوي خیر خبر مې دا درته کول دجال به راځي د میډی په اووم کال باندې په اووم کال څوارلس میاشتې تېروي په دنیا کې څو تېروي خطرناکه عظیمه فتنه ده الله اکبر نو علیه السلام له نن زه پنځه زره کاله شپږ زره کاله مخکې تېر سوی نو علیه الصلات والسلام خپل امت له دې خبیثه ویرولی دي خدایه ته مې وساتې من فتنه المسیح الدجال خدای ته مې د دې دجال له فتنې وساتې دونه عظیمه فتنه ده الله پاک دونه قوت ورکړی دی یو کلي ته به راشي وي پر ما ایمان راړه هغه یې نه راوړو دا د کلي د حیوانان دا بوټي اورې کنه دا خصمانان دا کیتیانې میتیانې غنم چې خلکو کرلي یو هغو ته به لازدی کوی راځي ګرد ده به پسې روان سي شپانه ته به وایي زه خدای ما باندې ایمان راوړ شپانه به ورته یا زه خدای خو په اسمانو کې ته دلته څنګه راشي وسه وایي وایي که مې ستا مور پلار را ژوندي که بیا خو مې منې وایي هو مې د شپانه به دی ولاړ یوې د مور قبر یوې د پلار قبر یې دا خبیث به ورته ودرېږي ولاړ څه زما په وکړم څه